السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الحمدللہ چا اللہ تعالی مسلمانات پیدا کړو او دغه پیغمبر امتیانی نن یو ځل بیا اتا فاونډیشن تاسو مقدسه وظیفه ده چې د خپل هیوادوالو سره مرسته او کومک په هغه ډګر کې په سخت غربت کې او د ملګرو په واسطه باندې هغه ملګري چې مرسته کوي هغه ملګري چې نظرات ورکوي هغه ملګري چې ویډیو شیر کوي د خپل ملګرو سره نن په جمع سره راټول شوي یو او افتتاح دپاره څه افتتاح کوو د الله تعالی کور دی چې داسې پاتې دی خوار زار خو دا به انشاءالله راسه و که هر څه زموږ ستاسو په وس کې وي او د دې دپاره څه ضرورت و د صحیح اوبو سا چې نه د اوداسه دپاره اوبه وي نه د څکلو دپاره وي نه د کار دپاره وي دا پر موږ تاسو حق لري الله تعالی موږ تاسو امتحان ته پیدا کړي او بل مسلمانان یو د مسلمان خاصیت هم دا دی چې د نورو انسانانو سره مرسته او کومک وکړي او په دې دنیا کې یو امتحاني ژوند دی زموږ ستاسو د صحیح اوبو سا تکمیل شوله خلاصه شوله او افتتاح به کوو د قرآن پاک په تلاوت باندې مولوي صاحب به یو سورت ووایي او دعا به وکړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين يا رب العالمين دي زوانان وچكم خزمت وكرة دي جمعات دبارة خصوصا دي كل خلق دبارة يا الله دو دي دا خزمت خبر دربان قبول منظور كي دو دي دا غصاعة دو دي دا غكوشش دو دي دا غماندة يا الله خبر دربان قبول منظور كي دو دي بدلا دنيا وآخرت يا الله دو دي تور كي يا رب العالمين دا غا بدي خیر کار کې چچا دوی سره شرکت کړي کم روپے کومک مدد ور سره کړي یا الله هغه د پاره صدقه جریه وګرځي یا الله هغه د پاره اجرونه ثوابونه یا الله ته ورته ورکړي دنیا او آخرت کې دې بدله دې اجرونه یا الله ته ورته ورکړي دا غي په مال کې دې بعد هغه په عمرونو کې خیر برکت واچي یا الله سوق چې د جمعه سره او د دین سره سوق کوشش کوي او خدمتونه کوي یا الله هغه ته ارزه کوي یا الله هغه ته پوره پوره اجرونه ثوابونه یا الله ته ورته ورکړي خصوصا د خلکو د خیریه موسسه چې ده یا الله دوی ډیر د خیر کار لپاره د جمعه لپاره د دین لپاره ډیر کوششونه منډي او منډي وای یا الله دوی دغه منډه دوی دغه کوشش دوی دغه سعی یا الله خپل امر قبول منظور کړي دوی ته د بدلا دنیا او آخرت کې یا الله دوی ته ورکړي ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم جزاك الله خير مولوي صاحب الله تعالی اجر لك قدرمونه هیوادوانو د مولوي صاحب ښکلي ویناوي ښکلي دعاوي کرامات نه جمله مسلمانان تعالی قبول منظور کړي خو یو اشاره کوم هر هغه ورور هر هغه خور د ثواب غږ کوم مسجد ته په کوم حالت کې پاتې دی دا به له تاسو سره شریک کړم د جمعې څونه کار شوی دی نور د دې وسو تاوان نشته دا هم په چنده جوړ شوی دا بیهونه پاتې دي د پرانې نه چې دا ډک کور ده او د دې بیچارهګانو سره هیڅ نشته نه سیمټ شته نه د جغل وسه شته دی نه د سیخ وسه شته ورسره د دې خلکو سره د دې خلک چې دي ډېر غریب او ډېر بېوزله دي په مجموع کې ټول افغانستان چې دی ډېر ځپېدلی او ډېر کړېدلی دی او بل بل تاسو ته معلوم هم ده چې کارونه نشته زموږ ستاسو ځوانان کار نشته خو دغه مسجد چې تر کوم حده پورې کار شوی دی دا هم په چندو شوی نو زه بیا هم غږ کوم په هر هغه خور په هر هغه ورور چې راځئ په دې ثواب کې تاسو هم له تاسو سره دا شریک کړم په صدقه را دې بلا په ژوند ادبار نشته یو کفن شک کې دی هغه به هم ورسي یو به نه رسي
يوم غفتل چې تاسو د لام رستو په هیله د دې ماجد سره د دې کلی خلکو سره چې دا ماجد ورته راجو تر بلې خبرونه تاسو په درانه خدمت کې درېګم خو وخت د الله په امان.